د جینه په کور باندې دا لازم اول چې تاسو به خپل لور له سامان کوئ، دله به فریج کوئ، دله به واشنگ مشین کوئ، دله به فرنیچر کوئ، فلان به کوئ، فلان به کوئ، او که دا نه وي نو موږ ستاسو لور نالو. دا حرام کار دی، دا لعنت دی. ګوره چې څوک کوي دا ټول لعنتیان دي. یا زمونږ په دې معاشره کې وګورئ، دلته خدا نشته خط خط علاقو کې شته دی چې ډېرې جینکۍ هغې په کورونو کې په دې وجه باندې ناستې دي. پلار یې غریب دی، نه ټاټکي مزدور دی، پیټي چوتۍ راچوتئ، هغه به خپل بچو له رزق پیدا کوي که هغه به خپلو بچو نه خپلې لور له به هغه فریج اخلي، واشنگ مشین به اخلي، والا نور سامان به ونه اخلي. هغه غریب به کوي څه؟ د هغه لور به ناسته نه وي، یا په بدکارۍ کې واقع کی، یا به بوډۍ کې همدغه شان ته به ناستئ. او زمونږ په دې علاقو کې، زمونږ دې علاقو کې صحبا د ښځو پیغور دی. ما ته پته را چې کوم بیان زه کوم، ډېر خلک به ما ته په دې باندې قار وي، او ما ته پته ده څوک یې نه مني. صرف د خپل هغه زړه درد دی چې دې خلکو ته بیانومه، که څوک یې مني ودې مني، او که دې مني خپله غاړه مې الله ته ازادومه چې الله مې بیا را ونه نیسي. زمونږ په دې علاقو کې رسم څه دی؟ د ښځو د وجې نه چې دا ښځې بیا دقه جینۍ ته چې مور او پلار ولسنۍ کړي، نو هلته ورته ټول عمر پیغورونه کوي. ته په پلار باندې بوج وي، ته خوړ لاوړ وي، ته فلان وي، تی لور نه وي، هیڅ شی د پسې نه دی کړی. نېره پسې منګی کړی دی، نېره پسې کاسه کړی ده، او نېره پسې ګیلاس کړی دی، هیڅ شی د پسې نه دی کړی، او همداسې را رخصت کړی. نو پلار غریب مجبور دی، غریب و اگر چې دی به غریب وي، هیڅ د روپۍ درک په وسه نه وي، لیکن د دې ظالمانو د دې ډلې پیغور د وجې نه به هغه ځي، او چېرته په سود باندې به پیسې رالي، او خپل لور له به پې سامان کوي. دا زمونږ د دې ظلم د وجې نه. یاد لرئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منه. د یو مسلمان مال حلال نه دی مگر داغه د زړه په خوشحالۍ باندې چې تا د جنۍ کور مجبور ک په دې باندې چې ته به دې له سامان کې، ته به جوړې کې، زما د ترور زوی له به جوړه کې، زما د ترور خاوند له به جوړه کې، فلان له به جوړې کې، فلان له به جوړې کې، کټول الله په سیم چرته له وکي دې له به ته جوړې کې. نو پلار غریب به خامخا اوس مجبوره دی، رښتې کړي دا خو شرمېږي، د پښتنو وطن دی، شرمېږم لور مې نه په کور راته کینی، پرتوګنان وباسي، جامینان وباسي. نا غریب بزی، یا به چرته یو ټوټه ځمکه یا به خرڅوي، او یا به چرته ځي په سود باندې به د چانه پیسې رالي. ظالمه، په دې سود کې تا مبتلا کړه، د ده په زړې په زړه باندې چړې تا راښکودلې. ته د الله نه یېرېږې؟ څه ضرورت دی؟ ته بربند ګرځي، ستا د ترور خاوند بربرګ بربر ګرځي، ستا رور بربند ګرځي چې ته پیله حاسمه چې ته به جوړه کې دي. دا ظلمونه من کو زمارونو، الظلم ظلمات یوم القیامه زمارونو. یا تری گوره ظلم تیاری دی گوره پورس قیامت. این الله لا یملی للظالم حتى اذا اخذه لم يفلت. الله ظالم له مهلت ورکی، خو چې کله راونی سی بیت څوک نشی خلاص اوله. تا خو پاغي باندې جوړی مکلی پرج دی موک پریزر دی په اوک مجبور دی کو په سنتی مجبور کو. خدا بتا ته زړه نه خیره نه کی، یو ظلم بد الله راونی سی، او دسی بد راونی سی چې بیا بری د خلاصې دو درک نه لګی وره. دا ظلمونه من کو زمارنو، من ټول ظالمان یو، من د جنۍ کور هغه مجبوره ک په دی باندې. او په زړه کې بیا وای خلک په لوڼو باندې وسن ولی خپه کیږي؟ زمون د پښتون معاشره دا په لور باندې ولی خپه کیږي چې لور مې پیدا شوه؟ اصل دا زمونږ د دې ظلمونو د وجه نه چې لور مې پیدا شوه، خامخا دا چې پیغله شي دا به ودیږي سبا نه. زه به دې له څه کوم؟ ما زه خو پیسې نشته رے، زه خو غریب یم، د ټاټکي مستور یم، زما خو رزق هم پوره کیږي نه په دې پیسو باندې. زه به دې لور له څه کومه؟ او که نه کوم را، دا خلک مې شرمۍ پرتوګ نه نوباسي، دا ښځې په کورونو کې لګیا یي چې دا یې خوړ لا وړې وه، د دې حیثیت تو د پلار که موږ باندې را تاوان کړه. دا سالمان ټول منګه یو ګورې نو دا جهیز خبرې دا زموږ په دې معاشره کې راغلې. ما ته پته ده څوک نه مني، هسې ما بیان کړو، هیڅوک یې نه مني. څوک به دا وکړي؟ ښځې به څوک مطمئن کړي؟ خو ځان مستقل ګورمنټ دی، او مستقل صوبه ده زنانه، و هغه به څوک مطمئن کړي؟ هغوی ملا رکینی په خپل جماعت کې هرې خپلې مسئلې کوي، پردي کار کې به کار نه لري. د ده د دې مسئلو سره څه کار دی؟ زما سره کار شته، زه بیانوم،
او ستا غم را غسته ما چه تا حرام خوری او داد نبی تا حدیث بیتا بیان کو تا چه دا جنی پا کور بانی جوڑی مقرر کی بائی بانی پر نیچر مقرر کی فلان پا مقرر کی او دا پی وسط رسی او پا زور پی تکی اگا دا نبی ردی حدیث پا زیل کی تا نرازی لائی حل مان امرئین مسلمین اللہ بطیب نفسی منو دا مسلمان مان حلال لدے مگر چه اگر پا خپز رو پا خوشالی درکی تالی درکو دیش لدے که منگ نرازو ولی لہذا دا یو غٹ رسم دے او دا تا سپتشتری دا جہیز چار آوستے دلتا دا اندوانو طرف دراغلے او دا اندوانو طرف دراغلے تا سور تاریخو گوری اندوانو جہیز زک مقرر کرے دے چی پا ہندو مذہب کی دا خزر پار وراثت نشترے میراث نشترے ناغی جنہی دا چی حق ورکی نا دا جہیز ورکی او چونکہ زمان پختانا اگی خوام دا اندوانو پشان تا میراث ختم میراث پا کی چار آوستے دے جا غم وی ماو دل سامان کرے تا زمان نور چیسا گواری اقد اندوان و رسم زمان مسلمانانو اختیار کو دالانت ختم کئی دی ملکنا کہ یو سڑے پخپل خوشی بانی مخی میں تیویر پخپل خوشی بانی دی زلپ خوخا ایچا پی زور نیکڑے پل لور لسامان کئی خڑیر دی ولکی اس فرق نکی ولیکی ولا لیکن دا لکور دا غد پار دا جائز دری چی اگا پی غور ورکی ہوتا یا او یای پی لازمی چی تبا منگل خام خدا سامان کے زمانو کم خلق چی دی جہیز لعنت کی مبتلا دی وی سمر ظلمون چی شوی دی سمر زناگان چی کی گی دگا جنک چی پکورون کی سپیدار سپینساری شوی واسا پوری آگی تا رشتن ملاوی گی بلی کی تاسو پورا پورا پا گناہ کی مبتلا ہوئی و تاسو بالا جواب ورکوئی خپلم خواہ خدا بیا